افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو لخوا ترسره شوي وحشتونه. هغه حالات کې زه وګورم نو بل رقم کېږم، په سر مې بوج راځي، په زړه مې بوج راځي. کلي موټر ځړېږي، سودا پړ پړ خطا کېږي، کورونو کې ځان نه کوي. زما اولاد بېرته راځي، بیا زموږ ابا شهید شو، ابا نه لري چې موږ ته شهاد واخلي. زه وایم خیر دی زویه، خدای به تاسې غږ کړي. فلاني شی غوښه راوړ، فلاني وریجې راوړ، فلاني انګور راوړ، فلاني مڼه راوړ. زه وایم ستا خوا نشته اوس زویه، موږ خو کور دې سرپرست دی، نه ملک لرو نه پټیز لرو، دغه قلا نه چپ دا قلا دا کوټې په داسې کال دا قام موږ سره کومک دا دوه کوټې دغه کوټه کې موږ جمع دغه کوټه کې موږ تېر کړی نه اشداد یې بمبار مات کړ، ور یې بمبار مات کړ، هغه کوټه م دوی چې دا م دوی چې ځکه هغه څه چې ور پې بالوي که نه نو اولاد خو ډېر شیرین وي. نو زه په هر وخت کې په درمانځه کې نو دای و ویندیار د ده کاره باور به خدای وکړه په مقبوله نستیم چې هر وخت ویم چې خدای صبر ورکړي که ورکړی دی چې دی ډېره سخته ده، ډېره سخته ده. اولاد ډېر شیرین شی دی، خو اولاد دا دنیا ورکړه، هم دنیا خدای ورکړه، خدای دې یوازې نه ورکړي، انشاءالله یوازې نه یې خدای ورکړي، ډېر اهل اولاد نماسیان خدای ورکړي، ډېر ښه اولاد خدای ورکړی دی. نو موږ په صفت یو همسایه باندې ډېر ښه برخورد، ډېر ښه ژوند. بهرني سرتیري یو پر بل پسې هیواد کې پر شوو جنایتونو اعتراف کوي. څوک یې د شطرنج دانې په نومولو سره په وژلو ویاړ کوي او ځینې یې بیا له عذابه ځان وژنه کوي. تازه د برټانیې د شاهي کورنۍ یو غړي شهزاده هري په افغانستان کې د 25 تنه بېګناه او مظلوم افغانانو په وژلو اعتراف کړی او ویلي دي چې په افغانستان کې د پوځي دندې پر مهال د افغانانو وژل ورته د شطرنج د مهرو په بڼه و. د نوموړي دغو څرګندونو د افغانانو توند غبرګونونه راپارولي دي.